دوه دشتګردی په لیوی کې اندرونی محمد زاده وجله د دې گرفتاری د وسه پورې ولې په ملکان کې ڈی سی ای سی ڈبل ای سی ته هیڅ ضرورت نشته ده په ملکان کې د ڈی سی په ځای باندې ریټایر بریګیډیر کېنه زنده سیکرټس کم نه نسوار کومه ما باندې ډېر سخت پابندۍ دي د پاکستان نام او دلته چې ته به نورې خبرې نه کوې که زه اوس ودرېدم نو آلرېډي به زه څه ویم د محمدزاده یو پرونی کلیپ موږ د جیل وکوته زمونږ زړه ډېر ډېر څه غواړي جیاد ته هم زمونږ زړه کېږي خو چا سره وجنګېږو موږ له خدای پاک ډېر ښکلی ملک را کړی دی د ګولونو د میوو یوه باغیچه ده په ملکونو کې صرف تیل او پیټرول خرڅېږي او ملک ترقي کوي زما په ملک کې کم شای تیل شته ګیس شته امرود کیږي مڼه کیږي شلتالو داسې یو شی تاسو ما ته وښایئ چې زموږ په ملک کې نه کیږي د هغې باندې غټ مګر مچان شروع دي ښه غټ ډاکوان پرې ناست دي او دا د هغې خوراک دی چې کله ته د لیوي باره کې میلمه شې نو تا ته به یوه غټه ټوکرۍ امیوک را وایې ته به بیا که زه چېرته غویم ما یوه کړې ده دا د د پلۍ او د دغه املوک ټول را پټ کړي او مالټې دا زما ستا د ملک هغه دغه دی ما او تا څنګه اوورسیز موږ لاړ شو هلته په خپل ملک هغه ابو هوا راکاږوه او چېرته په چینه کې یو لپه اوبه وڅکو د هغې سره زموږ صحت او زموږ زړه په ډېر راغونډ شي موږ وایي چې خدای پاکه دا جنت بالا څنګه چې موږ له خدای داسې د جنت په شان علاقه را کړې ده تقریر زه ډېر نه اوږدوم زما ټولې مطالبې دي د وزیر اعظم نه د باجوا نه د وزیر اعلی نه د خیبر پښتونخوا د کور کمانډر نه زما له اولنۍ مطالبه دا ده چې کوم دوه دشتګرد دي په لیوی کې اندرونی محمدزاده وجله د دې گرفتاري د وسه پورې ولې ونه شوه او زه د انصاف د پاره چغې وم کله هلته درنه کوم درنه کوم کله دلته کوم دش تارونه ګرځي او ګرځي په چوکو کې خبر طرف نه ځي ده ته اتکړی دی واچي چې دی د پورن گرفتار شي وهاب او شهاب زه وایي ما ته خلک وایي زه چې نوم نه لمه نو زه څوک یاد کوم زمونږ د کلي یو غریب صوبیدار دی خو نه شم یادولی چا نه غال نه غه چې ځان دا شي غره ته ځي ګیړي له دغه پیسې مو سره په ملکان کې ڈی سی ای سی ڈبل ای سی ته هیڅ ضرورت نشته ده غل غالی زما د کور کمانډر او د دې غټو عہدیدارو نه بیا زما دا ریکویسټ زما نه مطالبه ده چې په ملکان کې د ڈی سی په ځای باندې ریټایر بریګیډیر کېنی د ډبل ای سی په ځای باندې دې کرنیل کېنی ریټایر او د ای سی په ځای باندې دې میجر کېنی نو هغې د قانون نه ریټایر شي هغه ستا سره اخوا دې خوا بات چیت نه کوي زمونږ قانون به جوړیږي ما نسوار کولو سیکرټ به مې سکل چې کله به ما نسوار ورتلې زما یو دوه کچ زمونو هغوی به راواسته په لاسو کې به اړې لړې یا هغه د سیکرټه ټوټه به راواسته نو ما هغه سیکرټ او نسوار پرېښوده ما وویل چې زه د دې خپل کور په خپله ناسورې مو جراسیم یم دا جراثیم زمانه دی بچو ته پوری کیږي نو ما غا سیکرټ او نسوار ختم کړو زنده سیکرټس کم نه نسوار کوم ځکه چې دا زمانه بچو ته دا جراثیم ورتل نو ما ختم کړو زویم چې د ملکنی جنسی کم انتظامیه سوبیداران د میرزاګان دی دا د جبرن ریټایر شي په دې د ریټایر سوبیداران د آرمی نه چې کم ریټایر شي هغه دی به دغه عهدو باندې د دریو څلورو کالو لپاره کینی چې د نورو خلکو ته چې دا کوم سوبیداران دي او د کومو سپایانو ته دا کوم جراثیم ورپورې کوي د رشوته نو دا رشوت به انشاءالله تعالی چې زر تر زر ختم شي کرپشن نو انشاءالله چې بیا به د محمدزاده په شان ته سړی هم نه قتل کیږي او نه به داسې کرپشن کیږي نه به آیس او پوډر راوړ شي
د محمدزاده شهید په نوم باندې چې کم انرکاټکس کم بورډ لګېدلی دی کم دغه پې شوی دی نو دا داسې کار زما ستا سه کلی دی چې ما ورته دوکه کړي د مستو د کوټې سوکیداري پیشو کړی دی ته ورته ګوره وی زه راځمه پیشو د غوښې سوکیدار جوړېدای شي تا غل راوسه او تا پې د غلې سوکیداري شروع کړه دا شی چې چام کړی دی غلط کړی دی بې بنیاده کړی دی زما ډی سي ملاکانډ بل پرون بدل شوی دی کم ډی سي چې نوی دی دا کم د دې بل ډی سي دپاره چې راوستی چې ته به دې ګنده دغه راواچوه خلپل انورالحق ته زما دا ریکوست ده چې دا شی کینسل کړه دا موږ اتمانخېلو ته نامنظوره دی که چیرې دا به زما په ریکوست باندې جوړی د محمدزاده رور جمال او جلال دا د هغه رونه دي ښه قابلان دي وخته رسېدلي دا دې د دغې مشران شي او د وتمانخېل نه دي هغه له نوي برتي وکړي په نوي عش کې کسان دې ولورکړي نو د دې منشیاتو مخنیوی دې به دې وشي یعنې دا کم شی چې دی کړی دی زموږ سره ډوک وکړه زموږ په مخ باندې څادر رچېلی دی یونیورسټیګیشن دا چې کوم د هغه د مرګ نه وروسته چا ته حواله شوی دی چې ته که ته وکوم ته ډېر تکړه سړی او ته به دا غله ونیسې دا دوکه ده چل ول دی زه رامداري چې کوم دی د هغه ډول کوي وایي مار دغه کې مار راښکاروم مار به ماښام شي خو په تا به دا د ویانې خرڅوي کله به ته وایي دا ځای د خوږیږي را چې غواړي لکم کله به له سټ غواړی دا هغه شی دی خو تاسو صرف دا خلک تماشا کوئ نه په تیلو کې ځواني شته نه په تیلو کې الکواني شته د مداري په تیلو کې چې دا کم په ما تا باندې خرڅوي د خادمۍ دې کې دا شی نه شته ابه څه خوري چې تا ته دا نه وایي نو ډي سي صاحب څه خوري چې تا له ماله چې کومه دی د دا دوکان راکوي چې ما د محمدزاده په قبر باندې سادر واچوو راځئ چې ودې دي دغې دلې کا د محمدزاده د پلار څه نوم دی دا خانزاده کاکا کور شو پیالې چای به موسکوو د هغه کجزوی به م راونیسو قوم ته به موږ شوړ کړي دوه درې تصویران وباسه چې خلکو ته بولو چې ډي سي صاحب ډېر قابل سړی دی قابلیت هم په دې کې نشته نن په سخاکوټ او په بټخېله کې چرس آیس نه میلاویږي په اګره کې ښه په سکون میلاویږي په اګره کې څوکۍ نشته دا خلک چې زمونږ په ټیکسونو باندې او زمونږ په دې اینه باندې شروع دي او دا تنخواګانې الي نه چا په سفیړه ووهل نه ورته چا غلطه خبره وکړه نه دې چا د اقامې د مطالبه وکړه دای په ملک کې ناست دی خورې تڼۍ او ځان له په کټ کې ناست دی او دوه مانه بوڼ دای په ډیوټۍ کې غړي دا د په تنخوا کې بله دغه ده دا ګټه ده چې دای بوجۍ غړي او ځان له کولاوی په کټ کې ناست دی د څوکۍ مخې ته ناست یم زه څوکیدار یم ته څوکیدار یې د څوکۍ ته بوڼ غړې ته الې تنخوا نو تا ته د آیسو څه پته لګېږي چې کله ته د آیسو او د چرسو کالکه ورشي نو نن سبا خو ماشاءالله کور په کور باندې و دغه چې کوم دای فرض کې سپین چرک میلاویږي را ونیسه سوري کړه دوه درې سه مرسې کېده وه چې جمعدار صاحب دا وخوړلې زارو ګوټ دې ورکړم د لوږې ځای له دغه ډارې کړسي مړه دا خو ته آیس خرڅېدې عزت ګل له خو سه سر کټ کا والله څه به ته وایې دا په دغه ځای کې روان و خو تندک شو دې ګټې ولې له سر ووهه شل قسمه به خوري نشته تاسو خلکو ته زه دا وایم چې زما دا خبرې که تاسو په غوږونو کې کې نه ښودلې که ستاسو ښځې آیس ونه څکل بیا زما نه برېت وخروئ ستا په کور کې ستاسو په کور په کړکې لیوي شته که نشته هغه ته به ټلیفون کوي زمونږ خلک پرون روپۍ راخیستې او مسره والو لږ آیس هم سره بډخې نه ماله راوچې ویڅکم اوسه دا خو اسانې خبرې دي ښکاره که د دې مخنیوی تاسو ونه کړ نو ستاسو مستقبل تباه دی د بچو غرق دی او داسې په ګډو وړو باندې سرې چې یاسین خبره وکړه چېره موبایل موبایل خو تاسو ته ما مخکې وی چې موبایل خو د آیسو نه غټه نشه دا ده که میلمه راله چاپېره به ته ویږي چې که د میلمه نه پاسم یخ د بقالې نه راخېژم راځي خدای میلمه به خفه شوی سړی نه پټ شه چای به خوم دا خو د ټولو نه غټه نشه په انسان کې نه وتې ده رونو خبرې خو زموږ سره ډېرې دي ختمېږي نه تاسو به تنګېږئ تاسو ته به تکلیف وي
کې د شي زماره دي خبرو نه چاته تکلیبي په پاکستان کې چاته تکلیبي ماته دی سړی دمکې نه راکې چې دا زما پلار ته ټلیفون وکړي چې په بل زوی په بوجۍ کې باندې کوم زما په پلار یو پیر زیرې شوی چې ستان زوی عزت ګل پیدا شوی دی دویم ځل پیدا داغه به واده مبارکي شه ده د دې نه پس خو به ما د سپي عمر دی ځکه چې د سپي نه یخته وخي جر سړی ته ډکو باسې په بازار کې پله ته وایي خوا کوي موږ هم د محمدزاده په شان شهادت غواړو د هیچا نه دیریږم زنده باد پاکستان چې کومه دی پاکستان یو جمهوریت دی آزاد ملک دی مونږ غلامان د هیچا نه هر سړی خان دی په خپل پټي کې ملازي په خپل کوټه کې ملازي د پولې خوا ته ملازي د چا پلار خو دې ورشي د خو دې راپاسي چې د شملو پیاس خوړلي دی بادشا دی خان دی مونږ د چا خاني مانی نه مانو تاسو ته ما شل پیری وي چې اے د خدای مخلوقه چې لال چې د اګری تعریف په لندن او په برتانیا کې کیږي او داسې خدای غرخ کلی په غوږونو کون په سترګو ړوند دا ستاسو د دې مستقبل نه بخیرې د دې خلکو نه به ستاسو به څه مستقبل راوځي تاسو ولې مازغنو کولا وهئ هر شی هم ګډوډ روان دی تاسو مه په سپین داسې ګرځئ مه په ګل داسې ګرځئ مه په بز داسې ګرځئ مه په ګور داسې ګرځئ تاسو خپل یو سپین دا جوړ کړئ که په خپل سپین داسې ګرځئ نو نن به دا محمدزاده که قتل شوی نو که نن زما یو خلدا وای نو دا وزیر اعلی خو بیا د دې مرۍ نه نیوله وای که نه چې زما دا سړی دی په څه قتل کړی دا تپوس دنه کومه په دوه قدمه کې صلیبي پروت دی ایسو د انصاف چګه والې وه نه نو چې ته په سپینډا په توردا پسې ګرځې نو د سپینډا په توردا نه باید لاړ شه محمدزاده هم پسې ګوره ځکه چې په تا کې خو غیرت نشته د تاسو دا ټول خلک هم زما نځئ یک تنها به د اخري سلګۍ د زن کدن د لا اله الا الله محمد رسول الله الفاظو پورې به زه د محمدزاده میشن د مرګه پورې مخکې وړم او ما سې د دنیا ټیکه نه ده والېږنې چې زه به د قیامته پورې ژوندی یم او زه به نه مرمه له محمدزاده نه ښځه وه بد تیس سالې عمر و دنیا ته یې څه راوړي و د ځان څه یې څه ویوړه چې څنګه له غل دنیا ته راځي او د مور د حرم نه پیدا شي داسې به له غل ځي دا کفن ده موږ ځان له یو کار کتلی کمیس ور واغونده کفن ته سوزوري کفن په کې دا چا راوستی دی کفن ړوشته نه ملګرو خبرې زما لږې ترخې به یې خو زه دنیا ته چې راغلی یم نو زما یا تللي دي یا د ګاډي نه یا د اوبو نه یا د کمر نه دا هېڅ ګرنټي زما نن شپه هم چې کومه ده په شک کې ده چې سهار به زه د دې سیکنډ پاته نه لګي که چا د ملاکنډ د لیوي تیکه واړي چې دا سټار به زما د قیامته پورې په وږه پروت یه او زه به دا بدماشي کوم ور سړی به په ډنډه نېغ نېغ وامه نو چې راوځې دلته خو چې راشي نو بیا راته خارجي سي بیا چې بلاکو ته مخامخ شي نو دا یو خبره ته کومه چې خبرې ډېرې نه اوږدومه تاسو ته هم ټینشن دې مسلې دي زه بار بار د محمدزاده د مرګ انصاف غواړم انصاف غواړم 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 خو چې وروسته سوچ وکړم چې لکه ځان دې زری زری که دې په ځای باندې دې سبحان الله الحمدلله به دې ویله وای څه په جنت کې خو به یوه ونه شی وای د انصاف نارې دې چا نه غواړم چا ته چغه وامه په ایمان کې مې یو سړی ولیده چې زه ته انصاف غواړم انصاف د قارین او د مولا نه غوښتل شي خو زموږ هغه مولیان هم توبه خدای توبه په زر روپۍ نکاح تړي نو نه یې وایي سپینې نو ملګرو خپلې خبرې راغونډومه تاسو ته هم ټینشن نه جوړوم د محمدزاده میشن چې کوم روان دی انشاءالله زما 100% دا یقین دی چې زه به کوم میشن روان یم انشاءالله کامیاب روان یم ما سره چې کوم نشانګي ناجي صاحب راغلی دی ده ته زه داد ورکوم ستاسو مخکې زنده باد چې داسې خلک ما له راځي نو زما پرې ملا مضبوطه یي او انشاءالله تعالی چې تاسو ته به دا خبره معلومه شي په سپرین کورټ به معلومه شي په جیشکو به معلومه شي په اسلام آباد به معلومه شي په دې پارلیمنت باندې ما معلومه شي محمدزاده ته انصاف څنګه میلاو شو او محمدزاده څوک و د کوم قوم نه و زه به د اتمانخیل د اویاو کالو نوم را ژوندی کومه انشاءالله تعالی.